د پاکستان د پوځ سر لخکر جنرل راحیل شریف د هغه بیان رستو چې دوی ویلی وو چې د پاکستان د هر ادارې نه به کرپشن یا بډې رشوتونه ختمولی شي. د دغه بیان په ملاتړ کې د قبایلی سیمې باجوړ ایجنسی اولس هم د پوځ سره یووالی ښودلی دی او د باجوړ ایجنسی اولس په دغه لړ کې د باجوړ پریس کلب نه تر خار چوکه پورې واک وکړو او د کرپشن پر ضد یې مظاهره وکړه. دغه مظاهرچیانو په لاسونو کې پلی کارډونه او بینرې اوچتې نیولې وې چې پرې د بډو رشوتونو پر ضد نارې لیکلی شوې وې او مظاهرچیانو سدارنګه نارې وهلې. دغه مظاهرچیانو د خار بازار په چوک کې د یو جلسی شکل اختیار کړو. جلسې ته د وینا په مهال وینا کوونکو وویل چې کرپشن یو ناسور دی او د دې ختمول د وخت اهم ضرورت دی. د دوی وینا وه خبره هم کړې ده چې احتساب به کېږي او په هر حال کې به کېږي. موږ د هغه ډېره زیاته شکریا ادا کوو. موږ ټول قوم د هغه سره شانه په شانه ولاړ یو. که هغه سیاسي دي او که هغه غیر سیاسي دي، هغه خلک، هغه غریبانان چې د هغه اینې وڅکلی شولې. الله العزیز د جنرال راحیل شریف حمایت کوو، د هغې په شا ولاړ یو. څوک هم چې پاکستان کې کرپشن غندمل، موږ د هغې ملګري یو. د پاکستان د پوځ سر لخکر جنرال راحیل شریف د دغه بیان رستو چې دوی پکې ویلي وو چې د پاکستان د هر ادارې نه به کرپشن یا بډې رشوتونه ختمولی شي او بیا رستو په پوځ کې د دوو جنرالانو په ګډون دولس پوځي افسران برطرف کېدو یا د نوکرۍ نه د لرې کېدو باندې د باجوړ ایجنسی اولس د خوشحالۍ څرګندونه کړې ده او ویلي دي د پاکستان د پوځ سره د قبایلي سیمو اولس اوږه په اوږه ولاړ دی. ارپان الله جان، وایس آف امریکا، ڈیو راڈیو او ٹی وی باجوڑ ایجنسی.